کومه چې د وړي استفاده وشي خو برخلاف میاشت دوه میاشتې پس ما د دې خبر راوړی دی چې روسان ښځې او نر په بازارو کې ګرځي او لوی سوپربونو نیم تاده او نیم څنګهګانو په یو بې پارتاګو دستو کوګو بولو بې نستو سردو چې بربن راشئ ماته دې نظر ښکار شي دا یو افغانیت دپاره یو خطره وه بعد دا وویلی شي محمد خان ته چې هلکه دا خلک وکړه دا خارجیان وټاکه چې پاکستانه دا خبرې افغانان بده به مې پانګ وي څوک به مو ونی مړه به شئ داسې آزاد به ګرځئ داسې مه کوئ بازارو ته به ځئ دا ته به ځئ احتیاط کوئ مونږ خبروئ د خپل راتګ نه بل لاسه به خو مه راځئ نه چې بد خبرم چې دې نه به شي پاتې بیا نو د جېری په ویشي محمد خانه دا څنګه وشوې دا خان خارجیان خو سم نه شو اسلام نه شو خو درې بده په بیا نه چې جېریفه ویشي وشي محمد خانه ویې چې خو وایي صاحب خو یو د دولت دفعه څه نه یو د دولت دفعه څه هم نه یم اوی د پوه شو به چې دا ولاستن د دې دپاره راغله به چې دا زما مخې ته چېږې واچوي دا په من کې ښه او په پیش او د خلکو د قوم او د وطن او د الحاج مونږ په نظر کښې لرو دا سړی خو لانۍ خرابوي نو بس فکر مې وکړي اوس به ده سره څه کوو استعفا مې وکړل حکومت زما د استعفا جواب داسې راکړې سمنګان ته راغلم سمنګان کښې اوسېده به بس دلته پاچا راغی دا ځای خان ما ته به دوی کاکا ویلې ما چې کاکا ما پښتو له خو مې خوا ومل کې متاسفانه زبان یم نه مې ګرځ ما ورته ویلې زه به دغه شی یم بدبختانه خو پارسي په یږه په ژبه مې پرې نه ګرځي نو نه داسې څه خو د مشکل لرم زه به خپله په لګیا یم زه به په خپله لګیا یم دا خبرې به کوي سره مطلب دا و چې ما دې کاکا شوه اما نه خو ما چې څه پېژدی پېژدی موږ چې الحمدلله سته سره ملاقات ارامي امنیت تامین نست حکومت برقرار است تشکیلات اساسي استودي اوله برقرار است می شود انکشافات روان است مکاتب رو به تاسیس است مکاتب است که یه دست کنین خور صاحب است تعجل را دست کنین شاگرد های چیز به پولیس لیش دود دود تحیه کنین ایسی باو دو باو چار با کار انشاءالله و سیاسی حسین شکر جوان هست محمد بیل هست و شما مطمئن باشید کاکام کمی دانی است و همه کارکتر شد بخیرم که قیمت هست باید سبق و چیز بطا پاده شو بی خبر ده وقت که چه کولی دابلی دی بزن که انا وابار که دی خونی ولی و دی پاقبانی چه اقا حبیب نمیده حبیب دا پخبانی و او دنو عبدالحبیب و دری سو روپی کراوی کورا ری خرشو کورا لگر جب و دلتا پوشی روپی محمد گل خان محمد گل خان کراوی و کورا دا خبری چی دی با دیس که کولی دی با که ناس تو با دا پا درز آئی که بید اخبرا کسی چی کورا محمد گل خان همیشه دی وطن دی پیشف د ترقۍ د انکشاف لیونی و خلکو هغې ته وقود دا وه چې زه ته به ځي دا خبرې وکړي چې وطن څه حال لري وطن په څه مرحله کښې ده وطن په څه څنګه ده خو دې خوشحالېده داسې چا نه اورېدلي وو کله کله چې وزیر صاحب بل څو خبرې ته نه پوهېږي دا خپله خبرې چا اورېدلي وو د خلکو ته وویلی چې بکه ده اورېدلي پلانۍ جانه یو مخاطب کښې دي حاضرینو نه د پلانۍ جانه نو هغه د چا تخلص دا خلو په نامه یې خبرې ورته کولی ما اورېدلي خلک وایي چې وزیر محمد ګل چا ته د خبرو وار نه ورکړي دا باید یې حده پورې سمی خو مګه پښتنو کښې یو متل ده چې وایي یا بریباش یا تعبیر یا وروره وپوه شه چې خلک دې خبرې واوري پند در نه واخلي
یا کنی پوری ده جنون خبری واقعی پنتی واخلی تکه دخفل خبری او تربیات و داری دی و سمی ده یا بسری ده و سری کتاب دست خلق وای سمی اللہ ده جن خلق و نشی خبری خلق خبری دام یا ده تربی یا ده عقل و ده پوری تو استفادی ده دام ده اجتماع که یا ضرورت ده وزه دا چې وایم زوک ما مخلص راځي هدف دې ما لیدلې نو باید ما ته د یو ورور یو ملګري یو سپین ږیري په سترګه وګوري ما ته د یو مسخره یو سرګرم کوونکي په نظر ونګوري ځکه نه زه قاسمګیري سازنده یم او نه قیاسې مسخره چې خلق ما ته د سرګرمۍ دپاره راشي زه باور لرم ځینې ملګري چې په کار کې که وزیر وي که رئیس وي که جرنیل وي ډېر خوشحاله وي محمد ګل یې په یاد دی چې وزیر شو سره صحبت وکړي د ژوند د روزګار د ملک د وسط خو چې د کاره ولوېد سبا را روان خپلې خبرې ما ته کوي خپل درد دل ما ته کوي چې داسې مې وکړو داسې مې وکړو داسې مې وکړو داسې جفا راسره وشوه داسې ناروا راسره وشوه داسې مې وکړو داسې ولې دا خبرې کوي خو ځان ته دې کار کړی و یا تقدیر یا روزګار یا تا اجتماع یا د بل چا اجتماع وشو داسې کار کړی چې مقرر و قدرت کې چې نه شو ولوېدې نو دا خو د دنیا قانون دی همیشه سره په قدرت کې نه وي کړی بیا موږ د خلکو وخت ولې په دې ځای کوې چې ما ته داسې خبرې راوړه چې هغه د وطن دپاره د خلکو دپاره زه ترې د افراد واخلم زه ترې د پند واخلم زه ترې خوشحاله شم ځکه مشکل یې چې په باندې فکر وکړو نو ته داسې خبرې ما ته کوې خپلې ځایي خبرې خپل قصې خپل درد لیدل هغه ما ته څه فایده کوي تا ته هم درد رسار ما ته هم درد رسار نو دا خو ځکه تاسې دا وایم چې دا خبرې مه کوئ که نه یا وایو چې بهیې خبرې وکوئ یا پرېږدې چې مونږ یو څه درته ووایو نو بې دا پرې دا خبرې وکړه ډېره خوښه شوه چې یا بیر واش یا صابیر واش صابیر صابیر خبری او خلال نیو هم صفا پس اکی خبر او سخت سر نقصان نو دا ایده خبر او چه باسی واولی دا خودی بلگر از داشی بلی دا سی به هم یا وزی واولی دا دا سی به هم یا وزی بولی دا چه دو رور برو ایده دو رور فاشیا دا تو کرا خیلی بو لول و خرقو عالبان و قرآن بکیو دادشمندان بکیو پداره کې سره ولې چې سو وسورت وایي دا څه ا د ځان چې دا دوه پاتیا سره کې یو قران سورت وسو کو یو زه یې انتخاب چې دا به دا سورت نه قران شي وای هغه چې شو او پر داس کاج به دې دا یې باندې هم ویل شو وای په هغه په مال کې جوړ وای ساري وای هغه ولې چې چې ساري وای ما چې دا به سکه وای چې زه به ورونو انسان څو چې ژوندی ده یده عمال دي عمالو سره حساب خدای کوي جل جلاله او چې سړی مړ شي عمل ختم شي دا هېڅ شی نشته د دې لپاره یوازې د عمل ده بس دا چې موږ تاسې کېږو کوو خیر خیرات کوو یا ژر شفا دا یو انساني اجتماعي غمشی شو یو مې یې پای دې شو مې دا وابه چې څېکې بال دې دنه ده حسي دې دنه ده خزې دې دنه ده اولاد یې کله اهلي اهلي او که اهل نه یې تاسو دې له پاش دې پیدا سره ژوند دې وابه له ځای دا دې مهم دي انسان باید خپل اول باندې متکی شي چې متکی شي هیچ چا ته وای د کتاب غالي باندې پښې نه وسی دا شي نه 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 خدای دا ودای دا وعده دا خلاص
اس بداس پوچھ لے کچھ خدا یا قبو کچھ آئین دے دے خدا میں کم ساس قبو نے دیکھنے میں وہ ساتھی والا ہوا اکبر اور جی پوچھ لے سیدی خدا یا چاہ دے خوبا